Rasa hava dad budhe tal de sarayusa yusa de kismat spira diwal de sarayusa o zad mohabbat ke kara prema tamayara kurt de us kus nau jamal de sarayusa o dishiron sara kashif karwan kashif karwan ka pas ke arushi السلام علیکم سنجی شروعات میں رخ کلر وقت مدرو چپیزی نے کہا چھ لاڑے دبل دشملے گلشے لاڑے دبل دشملے گلشے او چنگا پلگ وقت کے بدل شے زان دی پورا کڑو مکمل شے لاڑے دبل دشملے گلشے او چنگا پلگ وقت کے بدل شے زان دی پورا کڑو مکمل شے خوب ملی دو چ تد بل شے سحر چ پاسے دمڑن پستر گو برباد ختم شوما زیو نایاب مرغے ختم شوما تب مثال لکا کرغا آباد شو تربخی تے آئے زدہ چاہ مخ بندی ورن شوی خال شوما ودان سر دی زدہ چاہ مخ بندی ورن شوی خال شوما تدہ چاہ ستر گو کی رنجا آباد شوی او جون ما تا زہر راک رل مڑی کرما جون ما تا زہر راک رل مڑی کرما تا تا ایدر کلو فاگا آباد شوی غزل دا سر دے دسمبر کو حوالے سر یو چلو ہم خبر نہ کہوں شڑک شڑک باران وری گی نیم شپا او خاموشی شڑک شڑک باران وری گی نیم شپا او خاموشی ٹپ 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 اٹھا سسی گی نیم شپا او خاموشی سبا زما پشندو بس یو دا چا نوم زی او رازی زما پشندو بس یو دا چا نوم زی او رازی تک تک زرم ات رزی گی نیم شپا او خاموشی زما پشندو بس یو دا چا نوم زی او رازی تک تک زرم ات رزی گی نیم شپا او خاموشی اختی مزی عرفان سر اوخ کی مزی د چا په یاد کې شپه ته راوما اوخ کی مزی د چا په یاد کې شپه ته راوما مړا مړا دیوا بلیږي نیم شپه او خاموشي منا او د کلی میاں آواز راځي چې دا به وسو د کلی میاں نه آواز راځي چې دا به وسو ترنګ ترنګ رباب غږیږي نیم شپه او خاموشي د کلی منګنا आवाज راځي چې دا به وسو ترنګ ترنګ رباب غږیږي نیم شپه او خاموشي او تور تیار د یار کوڅه دا ساګان غپیږي تور تیار د یار کوڅه دا ساګان غپیږي غپ غپ کاروان تیریږي نیم شپه او خاموشي شاعری
نن ورته چا ویل چې مای شاعری خوخه د منه استاسو کلیوال کاروان ته لوګړنی زبردست نن ورته چا ویل چې مای شاعری خوخه د منه استاسو کلیوال کاروان ته نه پیژنې او ما ورېدلې دا سړی شرته پتا ما یې نو ما ورېدلې دا سړی شرته پتا ما یې نو دا چې اوس ګرځي په باد حال کاروان ته نه پیژنې او پس کا بدرنګ دې کا خوار دې خو له زړه رښتینې بس کا بدرنگ دے کا خوار دے خو لزڑ رخرین اور رختین دے بلا دے واخلم دے جمال کروان تے نہ پیسا دے نور دے منم چے دے یوی انے سڑائے ہم نہ نور دے منم چے دے یوی انے سڑائے ہم نہ خو بس یو لکڑی دے کمال کروان تے نہ پیسا دے کروان تے نہ پیسا دے کروان تے نہ پیسا دے